تاسو د انسانانو منډې چېرته کتلي دي؟ د څاروو منډې پکې میښې خرڅېږي، غواګانې خرڅېږي، خو د انسانانو منډې هم کتلي دي؟ تا چېرته کتلي ده؟ لکه د انسانانو منډې دا کوم چې دا پرایویټ هسپتالونه دي پېښور ته لاړ شه وګوره، هلته انسانان خرڅېږي. او څنګه خرڅېږي زه درته وایم. پرون زه تللی یم دغه پېښور ته یو ځای ته پرایویټ هسپتال نوم یې نه اخلم، دا منصور دیوبندي راسره و چې هسپتال ته ورغلو ډاکټر صاحب لرو، ډاکټر صاحب لاول 1000 روپۍ فیس خبره نه فیس لاول ورکړه، بیا خبرې کو فیس په 1000 روپۍ واغشت. ما یې واله پیسه خو راغلی یم ډاکټر صاحب پیس ده چې تا له پیس درکړم. چې څنګه ډاکټر صاحب مې پیس ورکړو دا ولې کولو کو لکه د واده روټۍ چې شروع کېږي وي پینډ ته وایي لکه روټۍ تیاره ده ورادې ده قصاب غوبل شو واته په ورننه وتل. چې ورننه وتل ډاکټر یو ته ویل که ستاسو مسله ستاسو مسله ستا بس ټول باندې غوبل شو لګیا دی. هلکه د الله بنده یو کس دننه کا یو تپوسو کا مسله معلومه کا بس ډایرک څه مسله ده څه مسله ده بس لیکل دی پړپړي دي لیکو یاره دا والا شاو او کټسنو کا بیا ما ویل ډاکټر صاحب مسله مې وره چې څه تکلیف دی بیا ټسنو لیکه پلاره کنه وینه بس شاو ټسنو کا بیا خبره کو ټیک ده جینو لاندې ټسنو مو کړل راغلم چې کله مې ټسټونه وکړل او راغلم نو زه ورته یم ډاکټر صاحب زما مسله لګه وره نه بس ما ټسټونه کړل بس دوی لیکم دوی بس لګیا دی سم جنریټر دی لوی پړپړې راته ولیکل سم د بخاري شریف پرچه دونه پرچه راکړ منډه بس دوی واخله او سوي دوی بچانه واخلې بار زما کس ولاړ دی هغه له ورشه دا هغه نه دوی واخله هغه به دې بوځي بل کې دویم نمبر میلاویږي بل چانه وانخلې ګورې ما وی چې اوس دنه واخله چې کمیشن ورکړي ورته میلو شي صاحب راغلم دوی دکان ته دوی دکان ته چې ورغلم پرچه مې ورته کېغوستل هغه اوس لګیا دی د هغه المارۍ نمبر اخلو د هغې نمبر اخلو د هغې نمبر اخلو لوی ډېرې د په کونټر باندې کېغوستلو نو ما ویل پلاره تا خو دومره مال راواغېشتو چې دې له خو بوس چېرته یو کنال پټې خرڅو چې تا له پیسې درکړو دا خو دومره مال تا ماله راوړو او مې دومره مال دې راته جمع کړو چې دې له بوس چېرته ګاډۍ کوږي دا خو په موټرسایکل باندې نه وړلی کېږي دونه مال یې راکړو دوی خو مې راواغېشته راغلم کور ته راغلم دوی مې راوړه پلار یې ما ته وایي دا یو دوی ورکې د نشې د چا نه معلوماتو کو دا مه خوره دلته بل ډاکټر ام بي بي اس هغه مې وړه ما ته بالکل دا دوی مه خوره دا ټوله چې کومه یې درکړې ده ټوله دویم نمبر ده دغه انسانانو منډې دي ښه دغلته انسانان خرڅېږي لیبارټرۍ والا به وروړه ډاکټر به یې په لیبارټرۍ والا خرڅوي لیبارټرۍ والا به یې په دوی والا خرڅوي چې په ځان پېږي فېږي که نه نو په 600 کسانو باندې به خرڅ شوي وروړه کار به یې درله کتلي ډاکټران دا ښه پیشه ده ښه خلکو ورکې شته لیکن زه بېګا دې ته حیران شوم چې تا زما خو خیر تا پیسې واغېشتې واله مړه 4,000 یا 15,000 6,000 لاړلې لیکن صرف دا سوچ وکړو چې څونه مسلمانان غریبانان به روزانه تاسو داسې کوئ چې خپلې کمیشنې به اخلئ او قسم ابرو راته یو کس ویلي سیټي سکین دی پېښور کې ما ته ویل قاضي صاحب اوسه پورې به ډاکټرانو زموږ نه 30% دا اخیستو کمیشن اوس رانه 70% کمیشن اخلي په سلو کې او یا به ډاکټر لځي نو تا ته به هغه ټسټونه لیکي او که به نه لیکي تا ته به دونه دویانې لیکي او که نه لیکي انسانان خرڅېږي او جیبه واقعه ته بیا هغه ملګرو که سیټي سکین والا وي دلته یو پرایویټ هسپتال دی وي یو بابا غریب چې کوم دی ډاکټر ورته د ټي وي ایکس رې ولیکلی چې ایکس رې وکړه بابا غریب لاړلو یو ځای کې دا کم چې دا دلالان ګرځي دا کمیشنیان داسې کلکه غاړه بدل کړي ته به یې کوترور زوی مې دی راځه که نه سره راغلی کوم ډاکټر څه مسله ده بوزم که نه زه یم که نه او ډېر قابل ډاکټر دی بوزم اوس په ټیک ټاک شي ته به یې کلک دا مې ترور زوی دی هغه به خپل کمیشن موټي کې نیولي بابا غریب سره پرچه ته راغی کمیشني ورته ویل څه کې یا وي ډاکټر راته د ټي وي ایکس رې لیکلی څه شي د ټي وي ایکس رې د ټي وي ایکس رې لیکلی ده بس بابا چې کوم دی کمیشني په لاس کې واغېشتو بابا زه درله کوم بل ځای کې په زر کېږي زه درله په 800 کوم راځه بابا غریب ساره سره د کلي نه راغلی په دې لیفټ کې کېنو چې کوم کې خلک خبره خېلي راکوزېږي بابا غریب لیبره چکر ورکړو او بیا راکوز کو ورته وایي بابا دې ځای کې کېنه په دې ځای باندې بس تا ته به ګنټه پس خپل ایکس رې میلو شي بابا غریب 15 ګنټې ناست دی کس راته خبره کوله وی 15 ګنټې پس ورته یو نوجوان ویل چې بابا تا خو دلته ډېر وخت تېر کړو داسې کې یاره وایي ما ته ډاکټر ایکس رې لیکلې وه او یو کس رانه پیسې هم واخېستې او ما ته ویل چې دا د ایکس رې مشین دی بس په دې کې به بر وخت راکوز به شي ستا ایکس رې به وشو تا له به ګنټه پس میلو شي وی بابا دوکه کړې غرق او تباه کړې دا کمیشني و دوکه باز و پیسې درنه واخېستې او دا د ایکس رې مشین نه دی دا خو لیفټ دی پلاره نو دی به م وایي چې ما نن پیسې وګټلې بچو له ما مزدوري ووړله ما هم نن چې کوم دی کار وکړو توره مې وکړله مونږ وایي مړه ظلم او پلانکي غل او ډنګرې غل هر سړی غل دی خو بې وسه دی موقع غواړي هر سړی نو دا څونه غریبانان به دې روزانه لوټ کوي او په یو بل باندې به یې خرڅوي را خرڅوي نه به دې ته وګوري چې لکه دا غریب دی دا به د کوم ځای راغلي کوم ځای پیدا کوي لیکن خپل ټسټونه هم لیکه ګېډې درته او دوایانې هم ورکوه بېګا راته یو ملګري خبره کوله زموږ یو ملګري سیف الله به یې په آرمي کې دی ما ته ویل زموږ یو افسر دی او هغه په تبلیغ کې وخت لګي تبلیغ کې ځي راځي وی هغه راته خبره کوله چې موږ سره یو سرجن په تبلیغ کې تللی و 4 میاشتو ده ویل ډېر زیات یې جړل
وی ما ورته ویل چې ډاکټر صاحب ته ډېر زیات جاړې چې موږ راپاس ته جاړې وی ما ته ویل چې جاړم به ځکه زه سرجن وم نو چې ماله به کله مریض راغی و ما به ورته ډایرکټ اپریشن لیکو چې اپریشن دونه پیسې وروړه منډه کو ځان خرڅې وکړو جهان خرڅې وکړو پټۍ خرڅې وکړو کور خرڅې خو پیسې وروړه اپریشن به درله کوم نو چې کله به اپریشن ولا ما کو آته به د اپریشن حاجت نو بس صرف به مې نشه کو او هلته به مې ولا ګېډه وڅېرله اپریشن ځای به مې ورله وشلو او هلته به مې یو کپ پیالې وڅکله او بیا به مې ورله وګنډله او چې کوم د زخم دوی وه هغه به مې ورته ولیکله چې دا خو ټیک ډاک به شي نو ما تبۍ کړې ده ما د خلکو کورونه روان کړي دي اوس په هغه خپلو عمل باندې خفه یم چې دا مې څه ځانله کار کتلی دی ما خو د خلکو کورونه روان کړي چا پسې به اوس ګرځم لهذا ډاکټر صاحب که پیسې ډېرې واخېستو کو لګېدې واخېستې کو غریب دی هر څوک هلته له راپیدا کړي ځان هم خرڅ کړي ځکه خلک د بچو دپاره خپل ځان دپاره هر څه کوي قرض هم راخلي دار هم کوي سوال هم کوي مینتونه هم کوي د بل نه هم راخلي خپل سر باندې هم راخلي لیکن بچي له علاج کوي لیکن ته خو به یې واخلې لیکن ته به کوم سوچ کوې چې یاره زه خو زه افسر یم ما تعلیم کړی دی ما چې کوم دی MBBS کړی دی ما انګلینډ نه تعلیم وکړو ما د امریکې نه وکړو ما یورپ نه وکړو لیکن تعلیم تا ته دا سبق درکو چې ته د مسلمان سره دونه ظلم کوه چې دوی د 200 روپو کېږي ته ورته د 2000 لیکه ټس ورته حاجت شته یا نشته ته ورته لیکه شاجري صاحب دلته دی راته بل اوس خبره کوله وی دلته یو ډاکټر وي زه به ورله علاج درتلم راتلم دا علاج دپاره وی 1000 روپۍ پیسې یې غشتو ویل بیا لاړو حج دپاره چې کله یې حج وکړو د ولا به چې د حج نه راغی نو بیا پیس 1500 روپو کې 1500 وی ما ورته ډاکټر صاحب مخکې خو زر 1500 شوې وی ما ته وایي چې چپ شه چپو کو ورکې ورکو کو نه راځي مه راځه خلک 1500 روپۍ اخلي نو کو ما 1500 کې څه چلو شنو ما ورته وایي اوس یې حج وکړو که نه اوس به د حج پیسې چا نه وباسي دا به د کوم ځای نه برابري عمرې حجونه کوه عمرې مې وکړه حج هم وکړه لیکن بهتر څیز ستا له دا چې د مسلمان سره مړه ګزاره وکړه لګیا وګوره یو مریض درغی د شکل ته وګوره حلیې ته وګوره انداز ته وګوره چې څونه اوبو کړې هغه طریقې سره یې ولا چې کوم دی علاج وکړه یو مریض د کورس کې ته پیسې وانخلې یو غریب نه نو ستا پې سم نه کېږي ورې نو ظلم د پاسه ظلم انتها شروع ده دا صرف او صرف موږ د معاشرې عکاسي کوو درته ښه د معاشرې دا خبرې درته کوو دا خبرې په کار دي چې وکړي شي چې څونه ظلمونه شروع دي څونه چې ګندې بې انصافۍ شروع دي څونه خلکه چې ګم دي د پیسو دپاره څه نه کوي نو موږ ټول ځان ته مسلمانان وایو ټول ښه ځان ته چې ګم دي د جنت ټیکهداران وایو خو چې کله موقع راشي بیا پته لګي چې یاره ما څونه اوبو کې به لهذا لږه ګزاره کوئ ګورئ لږ د غریب خیال ساتئ ما نه دې واجنه ما ځان پروا نشته دی لیکن روزانه به څونه غریبانان راځي تاسو به ظلمونه ورسره کوئ څونه به تاسو په عذابوئ او ټول غریبان چې ما په وکتل هسپتال کې هغه پرایویټ هسپتال کې نوم یې نه اخلم خیر بله خبره ده ټول د لکي مروت نه وزیرستان نه بلوچستان نه راغلو غریبان شپو باندې